بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځو چک لیست ته چک لیست جوړو چې چک لیست څه قسم جوړیږي. چک لیست د پوره مو یو ټیبل ډیزاین کړی ده، تاسې هم کړلی شئ دا شی یو ټیبل ډیزاین کوي یا دې ته ورته بل ډیزاین وي، خو چې دا فارمولې یا دا شی کې اپلای شي. دلته مصر یو بل چک لیست هم موجود ده، هغه به بیا په بله ویډیو کې انشاءالله چې تشریح کړو. دا یو بل چک لیست ده دلته، دا کې د ایف فارمولې څخه استفاده شوې ده، او په دې چک لیست کې بیا ساده فارمولې څخه استفاده شوې ده. هغه فارمولې به وښیو چې څه قسم فارمولې دي. هر څو دې ته چې یعنی موږ که دا شی ټیبل ولرو یا دې ته ورته کوم بل ټیبل ولرو، خو موږ مقصد دلته دا ده چې موږ دا زده کړو چې ایکس علامه چک علامه دا څه قسم ته دلته جوړیږي یا څه قسم ارسی. او داسې د دې مثال لکه مات لیکلی شوی ده، مات کالم چې ده دلته فیصدي معلومه شوې ده چې اتیا فیصده دي. او مثال موږ داسې د هیسټوري هم کسو چې هیسټوري ده، او داسې ساینس فیصدی، بایالوجی فیصدی ده، او اسلامک فیصدی ده، کمپیوټر ده، او داسې بیا په راکې لکه احمد چې ده په مات کې یا ناکم شوی ده یا مثال غیر حاضر شوی ده. نو دا قسم ته یعنی موږ دلته دا لیست باکس چرسی ده، لیست څه قسم جوړیږي. او دغسې مثال که موږ دا فاس ولیکو دلته چې فاس انتخاب کو یعنی کامیاب ده، چیک مارک علامه څه قسم جوړیږي، او فیل څرګند یعنی ایکس علامه څه قسم ارسی. او دې سره سره مثال په طور زه به یو دلته یاما د پوره هم وکسم دې فیصدي یعنی پرسنټیج هم لیکلی شوي دي. نو یاما د پوره خانه خالی ده، نو هر څو زه یاما ته لیکم په مات کې فاس ده، او په دې هیسټوري کې فیل ده. اوس موږ سره دلته فیصدي اوس هم برابره ده یعنی سل فیصده ده، خو که زه چیرته په ساینس کې فیل کم ده کس فیل شو، او یا مثال په دې بایالوجي کې هم فیل شو فیصدي ټوټیږي، یعنی دوه مضمونونو کې پاس ده، دوه مضمونونو کې فیل ده، نو فیصدي شوله 50. او دې ته ورته مثال په طور زه هر څم دا پاس کوم، فیصدي شوله 60، هر څو مثال پاس، نو دا خپله فیصدي هم برابریږي. نو دا چې موږ یې د دې پاره یو فارموله لیکلی ده یا یو فارمول ده، هغه د اوریج فارمول ده. د اف ایرور چې کوم ده، دا هغه په بعضو سیلونو کې غلطي ارسی. نو غلطۍ د پوره یا د کوم بعضې فارمولا کې غلطي ارسی یا سیل کې غلطي روشي، نو هغې د پوره بیا موږ اف ایرور او دلته کورس لګوو. دا معنا چې سپین سیلونه پرېږده، خو هر څو دا چې په دې نظون بیا په یوه فارمولا کې بیا خپله مخکې چې لږ مخکې لوړ شو انشاءالله بیا په دې پوهیږو چې موږ د اف ایرور یا څه قسم ته دغه ټیبل ډیزاین کړي دي. دلته مو فاس لیکلي شي لیکلي دي، کله چې زه فاس نکلیک وکم نو دلته په فارمولا بار کې ون بریښي، یعنی ون لیکلی شوی ده. ون مقصد دا ده هر وخت پازیټیو انټیجر ده، او موږ سره یو بل چې د زیرو ده. د اکثرو فارمولو کې پرتون کېږي، اکثرو فارمولو کې د ون او د زیرو نه ډیره استفاده کیږي. ون مقصد به دا وي چې پازیټیو انټیجر یا مثبت اړخ دی فارمولې ښیي یا موږ ته مثبت ښیي، او منفی چې ده یا فیل چې ده یا زیرو چې ده دلته، نو دا هغه بیا موږ سره نیګیټیو انټیجرز دي. هر څو موږ یو بل ساده ټیبل ډیزاین کړی ده، زه بر شم په دې کې د فارمولې یا د فنکشن هم برابرې کړو. هر څو شیټ ته نوي شیټ ته بروشو، دلته مې هم هماغه شای لیکلی شوي دي، یعنی ټیبل هغه هماغه شای ټیبل ډیزاین شوی ده. خو دا چې ټیبل کې موږ یعنی تاسې هر قسم ته ټیبل جوړولی شئ، بل قسم ته وي، هر تاسې چې په هر مسلخ کې وای
مونږ مقصد دا د چک مار کلمه د ایکس علامه څرګمته دلته کې خولې کېږي څه کې سمرسي او دلته مو پاس هم لیکلی شوی دی خو زه دا ډیلیټ کوم یعنی دا زه به دا ختم کوم ارڅم دلته زه لیکم چې وان وان به ولیکو یا مثال نه لیکم ون هم نه لیکم زه دلته دا سیل سلیکټ کوم او بیا ارڅو نوی شیټ تا نوی شی یا نوی ټیبل دا نوی ټیبل کې موږ سره ماغه شای نیمز دی مات هیستوري ساينس بایولوژي اسلامیک کمپیوټر او پرسنټیج فارمولو نه به هم زنونو پوی کو چې دې دی پر څه قسم فارمولا یا څه قسم تا فنکشن برابرېږي ارڅو دې نه مخ کې موږ دلته دا یو سیل هر یو سیل چې تاسو سلیکټ کوو یو سیل سلیکټ کئ ارڅو موږ دې زیتا یعنی دې ته فارمټ سیل لیکيږي یعنی فارمټ سیل فارمټ سیلز باکس دا فارم سیلز باکس کې دلته کاسټم دی کاسټمز کې موږ سره ټایپ دا دلته بزول کوم دا به ختم کو دلته به کوډز کېږدو او PASS پاس به ولیکو بیا به سیمیکالنس نو چې کله کېښو نو بیا لیکم چې کوډز او بیا لیکو چې فیل یعنی د پاس نه وروسته که هر نمبر روغلو یعنی مثال زیرو روغلو نو موږ یې بیا فیل کوو هر څه دلته به دا فارمولا دلته ولیکلی شوله اوکې چې کوم سیل مې سلیکټ کړی د هغې سیل ترسي یعنی اوکې زه دلته لیکم وان نو موږ سره کېږي پاس او دا سیل کوس کښ کوم دلته زه لیکم زیرو نو اوس موږ سره کېږي فیل یعنی مقصد دا ده چې زیرو هر وخت یا فیل ده ته چې هر وخت موږ په فارمول کې د زیرو ته هر شی ولیکو موږ ته غالي کي او که ون ته مثال هر څه ولیکو بیا غالي کي نو هر څو دواړه سیلونه سلیکټ کوو یا مسلسل دازې دا شی سلیکټ کوو یعنی دا سیلونه سلیکټ کوو کله مو چې سیلونه سلیکټ کړل هر څو موږ ډاټا ته ډاټا کې ډاټا ولیډیشنز ډاټا ولیډیشن موږ دلته یعنی باکس جوړو یا یو لیس شکل جوړو نو دلته څو الاوستا دلته لیس انتخابو او سورس ترڅو سورس په لیس کې دی یعنی دا دوه شامل وي پاس او فیل اوکې اوس وخت سه موږ سره لیس باکس سرچی یعنی پاس او فیل خو دا کله چې زه دلته ولیکم چې دا کاسه فاسکا دلته ون لیکل کېږي او زه دا هیستوري کې محمد لیکم چې هیستوري کې فیل کا زیرو لیکي خو زه غوړم چې نه زیرو یا د ون په یواز دی موږ سره چک مارک یا د ایکس علامه رشي دلته نو موږ بیا کړلی شو چې څرګمته وکړو مکمل بیا سلیکټ کوم سیلونه مکمل سلیکټ کوم ارسم هم هم کې کنډیشنل فارمټ کنډیشنل فارمټ کې منیج رولز منیج رول کې موږ سره نیو رول کې ارسو فارمټ سټایل ته آیکن بار او وبخې آیکن سیټس کې دلته پرسنټیج نمبرز زیرو دلته هم نمبرز زیرو یعنی مقصد دا ده چې دلته به ون ولیکم دلته زیرو یعنی که چیرته ون ارتلو دا شی سیل کې ون نو موږ ته څه وکړه موږ ته چک مار کلمه کېږده او که چیرته زیرو و زیرو کې موږ ته
د ایکس علامه کېږدئ. دا داسې نور علامې چې کومې دي، نښې چې کومې دي، دا کړلی شئ چې انتخاب یې کړئ. زه زیرو ته د ایکس علامه کېږدم. اوکې او اوکې او بیرته اوکې یا اپلای. اوکې، اوس دا موږ ار څو یو بل سینس ته، سینس کې دا کس پاس شو. دلته ون هم لیکي او د ایکس د چک مارک علامه هم دو. نو که چیرته دومه غوښتل چې نه دا د ون او زیرو دغه شیون د ختم شي، یعنی دا د ورک شي، بیا نو څو سلیکټ کوئ بیرته بیا کنډیشنل فارمر ته، نیو منیج رول ته. منیج رولس کې موږ سره آیکن سیټ ته یور برابر شوی ده، ډبل کلیک. کله چې ډبل کلیک وکړئ نو دلته لیکلی شوی دی شو آیکن اونلی. دا یعنی موږ ته ون او زیرو مخیا خالص آیکن وخیا. دا آیکن شکلونه چک مارک علامه یا د مثال د ایکس علامه دغه موږ ته خالص وخیا او نوره ون او زیرو مخیا. اوکې اوکې، موږ سره به اوس د نورس یعنی ون او زیرو هغه پټ شول. ار څو سی بی آی سلیکټ کوو، موږ سانټر منځ کې بشي. اوس موږ ار څو دی ته چې زه بایولوجي کې محمد پاس ده، هڅینې چک مارک له مخې او دی کې هم پاس ده او دی کې هم پاس ده. یا مثال مدثر، مدثر دا په دی کې فیل ده او دی کې مثال پاس ده او دی کې مثال پاس ده او دا کې هم مثال پاس ده، دلته هم پاس ده. یا دا کور وشو، یعنی مقصد دا ده چې یڅوک به بل رقم ټیبل ډیزاین کی، یعنی اوکې اوکې معنا دا ده چې اوکې د پاس پزی اوکې ولیکا او د فیل پزی نو ولیکا. مقصد دا ده چې دلته مو کړلی شو چې نو او یس ولیکو، د پاس پزی یس ولیکو او د فیل پزی نو ولیکو. یعنی د زیرو په یواز کې، یعنی د زیرو په یواز موږ دلته د زیرو په یواز دلته ولیکو چې نو او د پاس په یواز ولیکو چې یعنی مثال یس. سره کوم لیکلی کیږي، موږ بیرته بیا یعنی که بدلوي یا چینجز کړولو نو موږ بیرته چیکو، یعنی ار څو بیرته ډاټا ته، بیا ډاټا ولیډیشن کې چې کوم فارمولا کومه فنکشن چې موږ ور کړی او بخای او بخای ډیر، یعنی موږ بیا څو موږ څو فارمر سیل ته، فارمر سیل کې موږ سره دلته لیکلی شوی دی چې پاس، دلته هم لیکلی شوی دی پاس. زه یې پاس په ځای یس لیکم او د فیل په ځای نو لیکم. او نو که نور بعضې ټیبل تاسو جوړې کړي وي بل، یعنی یس او نو ته ضرورت وي هغه هم کړلی شئ. ار څو دې ته چې موږ سره کوم ته فارمولا کېږدو یا پرسنټیج سره کوم ته رولو نو موږ لیکو مساوي اے وی ای آر اے جی ای اوریج ډبل کلیک. دا سیلونه سلیکټ کوو، سلیکټ مو کړل او شیپ نسو قوس بندو انټر. اوکې، دا خو ارڅو دیتا چې پرسنټیج دا شکل کې دا موږ برو شو دا زی به خلوص کو، یعنی دا باکس چې کله خلوص شو نو پرسنټیج دی پرسنټیج. کله مو چې پرسنټیج ولیکلو نو ار څو دا ډبل کلیک کو یا داسې کشکوي تر دیږې پره د سیله پوره. ار څو دا چې دا سیلونه دا وکسه دغه دا کله که دا رقم ته مشکل روکړل نو دې دپوره بیا اف ایرورز لیکو، یعنی دا رقم موږ خالي سیلونه پرېږدو. که وغوښتل چې سپاسو ته رادي شي دا سیلونه دا رقم ته غلطي او دا شی نه منو نو بیا موږ ار څو اول فارمولې ته، اول فارمول کې یعنی دلته به بیرته ولیکو چې اف ایرور کوزه لیکلی شوی دی ډبل کلیک کو. کله مو چې ډبل کلیک وکړلو ار څو دلته فارمول کاما کوټس بیا کوټس او ار څو انټر کوي. اوکې، کوس بند کړئ. اوکې، یعنی کوس بندو انټر. هر وخت دوا فارمولې چې وي بیا نو دوا کوسونه هم بندیږي، یعنی دا فنکشنس او دا فنکشنس دوی
یعنی دوه قوسونو خیر کې باندې انټر. نو دغه اف ایررز فارمول په دینې اپلای کوو. دا د سیلونه کوم ایرور چې کیو ختم شو. اوس لکه صاف یادو صفیا کې زه لیکم پاس یا پاس مکسسل او مثال پیل انجوس او داسې نور. اور څو دې پورې چې دا هم ټوټل شي مسوي کېږي. ایس یو ایم ایس یو ایم کو شروع دا سیلونه د زی پر دا ټوټل کوو دا خوسون فارمولا دو. او دغه شی موږ سره هر څه مساوي کېږي. اوریج ای بی ای آر ای جی ای اوریج ډبل کلیک کو دا سیلونه سلیکټ کو او هر څه کوس بندو. نو فارمول تطبیق شو. دا سیلونه نه داسې اپلای کوم تر کمپیوټر پر. نو اوس د ټولو نه فارمولې تطبیق شي او که خامخا احیانا درکم ته دا سلیکټ کو ډیلیټ کو نو دلته ایرور زرچی. دلته ایرور ښیي که دا سیلونه تشو لکه دا شی یعنی دا کالم تشو نو بیا ایرور ښیي موږ ته. نو بیرته بیا ورڅو دلته بیا لیکو چې اف ایرور او دلته ارڅو فارمولا کلی کاما کامنا کورس یعنی خالی پریږده. ته دا کورس ډبل دا مقصد ده چې خالی پریږده دا سیلونه خالی پریږده او انټر. دغه فارمول به په د نورو سیلونو نه اپلای شي. سیل خالی پاتې شو یعنی فارمول کېده. خب نور دم خالی. نو دا و موږ سره یعنی چک مارک چک لیست څه قسم ته جوړیږي څه رقم برابریږي او موږ سره فارمولا هم تطبیق شوه د بعضې فارمولې. نو دا چک مارک څه قسم ارسي او څه رقم ته دا پرسنټیج څه رقم ته و خدای دې وکړي چې بس ویډیو نه مو خوند خوستی وي. بس ښه وخت او ښې شېبې ولرئ. مننه.